ناظرینو کتونکو زمونږه په دغه پروګرام د شریعت په رڼا کې ستاسو سوال او دغه جواب واغی کې یو کس داسې عجیب غوندې سوال کړی دی کېدای شي دا کس د بعضی انسان لږ زیات خوراکي او هغه خوراک سره شوق زیات وي نو چې هر څوک هم دی ماشاءالله خوراکي انسان دی هغه پوښتنه کړې ده چې مفتی صاحب یو سړی قربانی وکا غټ ځناور قربانی وکا او یا د وړوکي ځناور قربانی وکا آیا ټوله غوښه چې څومره دا په خپله باندې خوړی شي چې مثال کې طور پہ یو مثال یو بوټیم چاله پکې بالکل یا چاله ورنکا ټول ذبحه کا او روای اخلی او بس په فریزر او په فرج کې په خپل کور کې ځان سره کی دی او په میاشتو میاشتو باندې استعمالی اے ټو زیڈ مکمل سروای دی په خپل باندې په کور کې اوخري فقراو لے ورنکا نو آیا دا سے جائز ده کنه او بل یدا ویلی چې په قربانی باندې خو با اثر نه پریوزی نو ټون لاول خو دا زما چې څوکم دی نوم خو نه لیکلای ورنه ما به نوم خامخه خودلای وای خو بہرحال د غیرور تزما د خواست دی شریعت پر نه کی سوال جواب خدا دی چې نزدا د کی اس قوب حنشته دی بالکل ستاره پر جائز ده چې اختر پر رزبانې ته قربانی وکړي او ټول ساروای ک غټ دی ک ورکوټه دی روای اخلي په فرج او فریزر کې یکې دی او په میاشتو باندې تا اوستا بچی خوري ټول په خپل باندې وخوري بالکل جائز دی په دې کې اس قوب حنشته دی او په قربانی باندې اس اثر نه پریوزی دا جائز ده خو د احسان او د پڑوسی او د چم گاون کې د خپل گاونډي خیال ساتنه د پاره او د فقیر او د غریب چې غزمون غوستا سو مسلمانان رونه خويندې دي غریبانان دي دا غویم خیال ساتنه د پاره شریعت ته چې کومه خبره زیاته خوخه ده دین ته هغه خبره دا خوخه ده چې ټیکله دستا ولا صورتم شران جائز دی ټوله ته خپل باندې استعمال کړه خو بهتره خبره دا ده چې مثال کې دا زناور دستا ټول خپل وي نو درې حصے اکړه برابر برابر پتول باندې درې حصے کړه یو حصہ تخپل کور کې بچو د پاره کې دا یو حصہ رشتہ داران چې کوم ستخپل واندی اغوی کې تقسیم کړه او یو حصہ چې کوم د درېم هغه په فقرا او غریبانان چې کوم په دې ورځ باندې ستاسو دروازې کور لراشي یارانه شي ته اغوی ته اورولېګه کور ته یو اغوی لور کړه نو چې درې حصے شي یو حصہ ته استعمال کړي یو حصہ رشتہ دار چې کوم دی اغوی لې ور کړی یو حصہ د امت غریبانان فقرا او اغوی لے ورکړي نو دا خبره پکې زیاته ثواب والا ده زیاته بهتر ده دین او اسلام ته زیاته خوخه ده باقی کته غون زنار او زناور حلال کړي او بیا ځان صرف په فریزر کې یا په فرج کې محفوظ کړي او تاغه خوري دو میاشتو دریو میاشتو پورې هغه ته خوري نو دام جائز دی په دې کې خبره نشته او په قربانی باندې ورسره هیڅ اثر نه پریوزی خو البته چې کوم ثواب د خېګړې کوم ثواب فقیر سره هغه ثواب نه انسان ضرور محروم شو باقی جائز د خبره پکې نشته دی.